گانو څنګه یې خې دیو اخ کې او ز په اسلام آباد روانې گما د کشمیر په علاقہ باندې راولا کوټ باغ او داسې به ګرځو نو رونو بای گانو څنګه یې خې طبیعتونه مو خدي بس سب درته وامه رونو بای گانو بس زمونږ چینل یې وړو کې د چینل دی دا موږ ستاسو دپاره جوړ کړی دی او بس زما او زما یو ورور دی عامر خان نو په دې کې داسې چل دی چې تاسو دپاره موږ داسې ویډیوګانې جوړو به انشاءالله چې دی کې به موږ اوس نور مخکې نور ډېر کارونه کوو په دې وخت کې زه هم بیزي یم او عامر خان هم بیزي دی نو داسې کار دی ورورو چې نو داسې کیسې دي کتاري دي چې تپوس یې مه کوه یو خو ده ګراني زه یو پیره بیا تاسو ته په خپل چینل یوټیوب چینل او د فیسبوک پیج باندې حاضر یم زما وروڼو بایګانو داسې چل دی چې زه اوس دې وخت کې روانېږم د کشمیر په علاقه باندې تاسو ته به زه هلته نظارې نورې ښیم انشاءالله او ښکلي ښکلي علاقې او ښکلي ښکلي ځکه چې هلته واوره پروت دی کیل کې راولا کوټ کشمیر باغ دې طرف ته زه روان یم که نه ورورو نو ورور خفه نه شئ زموږ وروڼه بایګان یې او الله مو خوشحاله ساته او الله مو کامیاب ساته د مسافرو ته زموږ ډېر غټ دړنه سلامونه کوو چې مسافر خلک چې دي دا زموږ ډېر قدردان دي مسافر سړی چې دي دا لکه د ملک زموږ د ملک ذریعه چې دا مسافر دي مسافر چې کله د مزدورۍ په کار باندې لاړ شي او چې دا کوم بهر زموږ یو کروڑ د پاسه مسافر دي دی چې کله دا مزدوري کوي او دوی په دې پنګونو پیسې رالیږي د دې ټیکس جمع کیږي نو دا ټول چې زموږ کوم عوام بهر دی او کوم غریبان مسافر دي نو دوی دپاره زموږ دا زړونه دواګانې دي چې خدای پاک یې پخپل چې کوم مقصد لدلی خدای پاک یې هغه په هغې کې کامیاب کړي نو وروڼو بایګانو داسې چل دی چې زموږ دا چینل وړوکي خو د چینل دی او د یوټیوب چینل دی او د فیسبوک پیج دی دا ضرور لایک کوي او شیر یې کوي او هغه ګینټه والا بټن په چې دا هغه ضرور دباو کوي او بل خبر دار سبسکرایب کی وره خامخه ځکه چې موږ غریبانان یو موږ وای چې بس نو زه غزم نشته او چې ډېر خلک له خوشحالي ورکو کنه نو خو خدای دې پاره چاله روپې څوک سونی شو ورکول لري نن سبا دا سه حالت ته چې هر طرف ته مصیبت ته مصیبت ته مصیبت ته تکلیفونه دي نو بس رونو دواګانې کوي او دواګانې بکاو او بس خدای پاک دې موږ هم کامیاب کیو تاسو هم کامیاب کیږئ سره ته زمنګ ټول مسلمانانه خاص طور دوا د پاکستان د پاره کوي خدای پاک زمنګ پاکستان د هر مصیبت او د هر تکلیف نو ساتي او زمنګ ټول پاکستان د پاره هم دواګانې کوي ډیره مهرباني ډیره شکریا الله مو خوشاله ساته الله مو کامیاب ساته زه تاسو ته دړنه سلامونه کوم ول سلام ډیره مهرباني